Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study a new lesson. So let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. My dear students, today we are going to study the last lesson of Unit 13, and this lesson is in your grade 9 English book, page 141 to 143. So open your books, turn to page 141. Let's start and finish the last lesson of Unit 13. By studying this lesson, we are going to finish Unit 13 too. Grounds the کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله من یم چې ټول مهام راته ښه واوسئ. د نن ورځې یو نوی لوست لولو. پیل هم د سکتن تعالی په نامه باندې کوو. هغه بخښونکی دی، مهربانه دی. د نن ورځې لوست مو څلورم لوست د دیارلسم څپرکي دی. ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي د مضمون 140 تر 143 پاڼو کې دی. د دغه لوست په لوستلو سره چې اخرنی لوست د دغه څپرکي دی، موږ به هم دا لوست پای ته ورسو او هم به دیارلسم څپرکی پای ته ورسو. نو 140 پاڼه د خپل کتاب راواړوئ. But before to start our today's lecture, let's have a short look to the previous lecture, which was Unit 13, Lesson 3, and there we have studied about 3 sections: conversation, grammar, writing, and at the end you had a homework, so I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې د نن ورځې لوست پیل کړو، تېر لوست ته به هم یوه لنډه کتنه وکړو. تېر لوست مو د دیارلسم څپرکي دریم لوست او 3 برخې مو هلته ولوستلې. کنورسیشن خبرو اترو برخه مو ولوستله، پښویه برخه د ګرامر پښویه برخه مو ولوستله، رایټینګ لیکلو برخه مو هم ولوستله، په پای کې مو کورنۍ دنده درلودله. هیله من یم چې هغه مو هم ترسره کړې وي. سی برخه د لیکلو د برخه ستاسو کورنۍ دنده وه. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So now let's go forward to start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 13, Lesson 4, and here we have 4 sections to study about them. The first section is Phonics, the second section is Grammar Summary, the third section is Speaking, the fourth section is Reading, and at the end you have a homework. Your homework is very important. You should do your homework and you should examine yourself by doing your homework. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست به هم پیل کړو. څلورم او اخرنی لوست د دیارلسم څپرکي دی. د دغه لوست په لوستلو سره به موږ دیارلسم څپرکی پای ته ورسو او دغه لوست مو 4 برخې لري. فونکس د غږ پیژندنې علم دی، ګرامر سمري د پښوی لنډیز موږ لولو دلته، سپیکینګ غږیدلو برخه هم لرو یا د خبرې کولو برخه، ریډینګ د لوستلو برخه هم لرو. په پای کورنۍ دنده لرئ، مهمه ده باید ترسره کړئ او خپل ځان د کورنۍ دندې په ترسره کولو باندې وازمایی. So let's start from the first section, which is Phonics, and here we are going to start Phonics section by part A. نو راځئ چې ګرانو زده کوونکو د فونکس برخه پیل کړو. د ای له برخې نه پیلو. دلته موږ یو جالب غږ باندې غږیږو. فونکس هماغه د غږ پیژندنې علم دی. دلته په غږونو باندې غږیږو او غږونه پیژنو. دلته ګرانو زده کوونکو فن، وایسلس، ون، وایسد، فی او وی باندې غږیږو. فی چې دی وایسلس بی غږ دی او و چې دی وی غږ، دا وایس دی. دا چې ولې وایس دی او ولې وایسلس دی، دا غږ چې دی ګرانو زده کوونکو له مرۍ نه راوځي، په همدې ځای کې تلفظ کیږي او محسوسه غږ نه استخراجوي. دا غږ وایسلس دی. دغه غږ د فی غږ او د لستونې نه دا غږ راوځي او استخراجیږي او لرزه هم لري. ګرانو زده کوونکو، موږ په غږیزې کارخونې باندې غږیدلي وو چې مرۍ، ستونی، ژبه، شونډې، غاښونه، دغه ټول په غږیزې کارخونو کې شاملیږي او هره برخه یو بیل او متفاوت غږ استخراجوي. نو د فی غږ چې دی وایسلس دی، ځکه چې په شونډو کې او د غاښونو ترمنځ د غږ تولیدیږي او خاص غږ نشته. د و غږ چې دی د وی غږ دا یو وایسد غږ دی، غږ لرونکی دی، نه دی
ګوري ستونې نه ده راوځي. نو نن موږ په دغه دواړو غږونو باندې غږیږو. بي سیکشن ته راځو. دلته تاسو ته په واضح ډول باندې تاسو کولی شئ د غږ وپېژنئ. بي سیکشن کې تاسو ته ویلي چې listen to your teacher while he or she is reading the following words and repeat after him or her. Your teacher will explain the differences between the pronunciation of f and v. ګرانو زده کوونکو تاسو ته ویلي په بي برخه کې چې خپل ښوونکي ته غوږ ونیسئ کله چې هغه لاندنۍ کلمې لولي او وروسته له هغه نه تاسو هم تکرار کوئ او ستاسو ښوونکی به توضیح ورکړي. دا به تاسو ته ایکسپلین کړي فرق the differences between the pronunciation of f and v. تاسو ته به د دغه دواړو غږونو هغه توپیر هم واضح کړي او تاسو به یې پوه شئ په اړه. ګرانو زده کوونکو دغه انځورونه دي، زه تاسو ته هر یو لولم، تاسو هم دغه غږونه په ښه ډول باندې درک کړئ. مثلا لیف، لیف، دغه لیف او لیو. د و غږ چې دی غږیز دی او ف غږ چې دی بې غږه دی. لیف، لیو. ویس او فیس. هف، هو. فن، van, few, view, wheel, feel. نو دا هغه غږونه دي چې هیلهمند یم تاسو درک کړي وي د ف او و غږ. نو راځئ چې وړاندې لاړ شو د فونکس سی برخې ته. دلته هم یو اکټیویټي ده چې ما یې تاسو ته څو دانې کاري کړي، نور یې تاسو کار کوئ. دلته تاسو ته په سی برخه کې ویلي چې complete each sentence with suitable words from the box. تاسو ته ویلي هره جمله په مناسبې کلمې چې په دغه باکس کې تاسو ته درکړل شوي دي، په دغه جابې کې تاسو ته درکړل شوي دي، په دې باندې بشپړه کړئ. مثلا لومړۍ جمله جوړوو، بیا زه وړاندې نورې جملې تاسو جوړې کړئ. لومړۍ جملې کې راغلي چې لاست یو ټایم باید دلته وټاکل شي. لاست کوم وخت؟ وی وینټ موږ تللي وو، بیا سپیس دی خانه خالي ده. ا ویلج ان پروان. لاست فبروري چې هلته فبروري کلمه شته، یعنی 13 د فبروري میاشت. وی went to ګلغونډي. 13 فبروري موږ ګلغونډۍ ته تللي وو. ا ویلج ان پروان چې یو کلی دی په پروان کې. په همدې ډول باندې نور جملې چې دي، درې جملې دا تاسو ډکې کړئ. Now let's go forward to the grammar section. Dear students, here we have two tables. The first table, the title of the first table, here we have 3 columns and 3 titles: making requests, accepting, refusing. د پښوی برخه ته راځو ګرانو زده کوونکو. 2 جدول لرو. په پیل کې جدول مو 3 ردیفه لري. هر ردیفه عنوان لري چې لومړی making request دی، د وړاندیز جوړول یا د وړاندیز کول. accepting دغه وړاندیز قبلول. refusing دغه وړاندیز ردول. مثلا یو وړاندیز دی چې would you mind cooking the meat؟ ویا کولی شي یا آیا ته به دغه غوښه ماته پخه کې؟ دغه would you mind، can you، would you، could you دغه ټول په مهربانۍ سره کولی شي. یو اصطلاح ده چې معنی یې همغه شی ده. وای would you mind cooking the meat؟ وای کولی شي غوښه پخه کې. مثلا که تاسو یې غواړئ پخه کې accept کوئ به sure no problem. ولې یقینا کومه ستونزه نشته. که غواړئ refuse کوئ، رد کوئ، sorry I have no time. sure but I don't know cooking. دی هم refuse. د همداسې نورې جملې هم دي. can you buy some bread please؟ would you chop the onions please؟ could you make me a cup of tea please؟ نو بیا accepting دی چې of course definitely sure no problem. refuse هم په همغه sorry باندې. دغه ټولې polite یا هم هغه مؤدبانه قبلول او ردول دي. بل جمله هم د complaints دي، شکایتونه. apologies هم بخښنه غوښتل دي او excuses هم بهانې دي. مثلا I'm afraid that food is not as good as usual. بیا apologize دی، بخښنه غواړي. وای زه ډارېږم چې د غذا دومره هم ښه نه وي لکه د معمول په شان چې ښه وه. بیا apologize چې بخښنه غواړي. وای I'm sorry to hear that. زه بخښنه غواړم چې دا اورم
په همدې ډول باندې بل اپولوجایز هم شته چې I am awfully sorry زه ډېره بخښنه غواړم. excuse که چیرې بهانه هم تاسو غواړئ راوړئ نو مثلا but our chief is sick مګر هم زموږ سرآشپز چې دی مریض دی دا یو دلیل دی او بهانه ده. په همدې ډول باندې نورې جملې هم دی excuse me but I hate to tell you this but I am sorry to bother you but the food is not as good as usual. غذا یا خواړه هماغومره د تیر په شان ښه نه ول. بیا اپولوجایز او ایکسکیوزز جوړیږي. نو اوس ګرامر زده کوونکو ګرامر سمري یا د پښوی د لنډیز ای برخې ته راځو. دلته تاسو ویلي پیر ورک جوړی کار یعنی د دوو کسانو ترمنځ کار ترسره کیږي. complete the following conversation and then practice it in front of the class. وای د لاندنۍ محاوره اول تاسو بشپړه کړئ بیا تمرین کړئ د ټولګي په مخ کې. زه تاسو ته دوه دانې جوړوم ګرانو زده کوونکو پاته برخه تاسو کار کوئ او ډېره اسانه ده. دا ګرامرونه موږ ټول پخوا یو ځل لوستلي دي. دلته یې لنډیز راغلی دی. مثلا مادر دی چې آمنه this soup is really delicious. وای آمنې دغه سوپ یا دغه ښوروا یا دغه سوپ ډېر خوندور و. بیا احمد وایي but it is not heat. وای مګر هم دا ګرم نه دی. بیا آمنه وای is it وای رښتیا نه دی. maybe because the AC is on ځکه چې AC روښانه وه شاید دلیل دا وي. could you سپیس کې راځي heated کولی شي ته ګرم کې پلیز په مهربانۍ سره دلته وړاندیز کوي. could you یو ریکویسټ دی. قوس کې هم ګورئ چې ریکویسټ دی. نو پاتې جملې ګرانو زده کوونکو تاسو جوړې کړئ. مثلا تاسو هلته په نښه کړي اپولوجي ایکسکیوز تاسو بخښنه غواړئ یا به هم ایکسکیوز بهانې به راوړئ. مثلا کمپلینس شکایت به کوئ ایکسکیوز بهانې به راوړئ. نو جملې جوړې کړئ. دا موږ کار کړي هم دي تاسو په اسانۍ سره هم جوړولی سئ. now let's go forward to the other part which is speaking. here we are going to start speaking section in pairs. do the health diet activity. وای تاسو دغه د صحت پرهیز چې دی یا رژیم صحي رژیم چې دی دغه فعالیت تاسو ترسره کوئ. سټوډنټ A دی سټوډنټ B دی. سټوډنټ A وایي چې you are a doctor ته یو ډاکټر یې. look at your patient's information sheet د خپل مریض یا د خپل ناروغ د معلوماتو پاڼې ته وګوره. ask him or her what he or she has for breakfast, lunch and dinner. له هغه نه یا له هغې نه وایي وپوښته چې د سهار غرمې او ماښام لپاره څه خوري. بیا پر راغلي په دوام سره چې listen to him or her and request him or her to go on a diet. بیا وایي هغه ته غوږ ونیسه او هغه ته وړاندیز وکړه چې پرهیز وکړي. diet رژیم ونیسي. in order to help overcome the health problem. دغه پرهیز او دغه رژیم هم د دې لپاره چې هغه دغه د صحت یا دغه صحي ستونزې چې لري په هغه باندې غالب شي. overcome غالب شي او دغه ستونزې هم له منځه لاړې شي. student B وایي ګرانو زده کوونکو چې your doctor going to ask you what you have for your meals. he or she is going to request you to change your diet, accept or refuse politely. وای ستاسو ډاکټر بل تاسو نه پوښتنه وکړي. له تاسو نه پوښتنه وکړي چې تاسو څه خورئ څه استعمالوئ. هغه تاسو ته بیا له تاسو نه به غوښتنه هم وکړي چې خپل رژیم بدل کړئ. په مهربانۍ سره به تاسو دغه وړاندیز د ډاکټر یا به یې منئ یا به یې هم ردوئ. هم په مهربانۍ سره راځي او هم په مؤدبانه ډول باندې تاسو به یې منئ یا به یې هم ردوئ. نو دغه اکټیویټي دی هیلث ډایټ دی د صحت لپاره رژیم نیول دي. دغه اکټیویټي باید ترسره شي. لارښوونه هم تاسو ته وشوه. now let's go forward to the reading section. the title of this table is take a closer look at your eating. وای یو نږدې لید د خوراک لپاره ولرئ. do you پوښتنې شوي دي. بیا تاسو ته هلته ویلي usually, sometimes, never. دلته تاسو نه پوښتنې دا شوي چې choose healthy food when you eat. وای تاسو صحي غذا ټاکئ د کله چې تاسو خوراک کوئ. نو usually معمولا دغه کار کوئ. sometimes کله کله یې کوئ. never هیڅ کله هم نه کوئ. تاسو به یو پکې سلیکټ کوئ.
بیا راغلی چې eat 3 main meals every day. 3 اصلي خوراکونه تاسو هر ورځ خورئ. Usually, sometimes, never یو باید تاسو پکې سلیکټ کوئ. Choose healthy snacks. په همدې ډول باندې eat a variety of foods. Include 2 foods in your diet. نو تاسو به دې کې usually, sometimes یا never یو باید تاسو په خپل ذوق اړوند ټاکئ. Do you بیا هلته نور راغلی چې eat at least 6 serving of grain products daily. وای آیا تاسو حد اقل شپږ وخت چې ډوډۍ خورئ هغه هم grain products چې دي هغه دانه‌داره لکه لوبیا نخود او دغه یعنی غلې دانې تاسو په خپل ورځني خواړو کې خورئ. تاسو به usually sometimes never یا به سلیکټ کوئ. په همدې ډول باندې نورې پوښتنې هم له تاسو څخه شوي. تاسو یې ولولئ ګرانو زده کوونکو. بیا دلته تاسو ته score yourself یو بل ټیبل راغلی چې تاسو به خپل ځان ته نمرې ورکوئ. usually 2 پوینټ لري یعنی 2 نمرې لري. تاسو هغه پوښتنه چې څومره پوښتنې تاسو څخه شوي دي که usually مو ټاکلی وي نو 2 نمرې لري هر usually. sometimes چې دی 1 پوینټ لري 1 نمره لري. never چې دی 0 نمرې لري. بیا if you scored وای که چیرې تاسو دغه نمرې اخیستې وي 24 or more 24 یا هم له 24 نه ډېرې you have healthy eating habits. وای تاسو ډېره صحي د صحي خوراک عادت لرئ یعنی صحي خوراک کوئ. بیا تاسو ویلي 16 to 23 له 14 نه تر 23 نمرې مې که اخیستې وي you have good eating habits. تاسو د خوراک ښه عادت لرئ. a few changes will help you become healthier. وای څو بدلونه به تاسو سره مرسته وکړي چې تاسو نور هم صحتمنده شئ. 9 to 15 له 9 نه تر 15 پورې sometimes you eat smart. کله تاسو ډیر زیرکانه خوراک کوئ but not often enough to be your fittest. او دغه خوراک بیا هم ستاسو لپاره کافي نه دی چې ستاسو هغه مناسب بدن ولرئ. 0 to 8 له 0 نه تر 8 پورې نمرې که تاسو چیرې واخلئ you need to change your eating style. تاسو به د خوراک دغه کړنلاره هم بدلوئ. check the table of daily serving above. او د همغه خوراک هغه پاسنی جدول هم تاسو بیا وګورئ او اصلاحات په خپل ځان کې راولئ. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end, you have a homework. Your homework is write 10 sentences. Use Unit 13 vocabulary. ګرانو زده کوونکو تاسو به د دیارلسم څپرکي په پای کې کوم لغات چې راغلي تاسو به 10 جملې جوړوئ او هماغه لغات به هم پکې استعمالوئ. دا مو د نن ورځې لوست و. تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کومه د خدای په امان ښې چارې ولرئ. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.